سلامونه درنلونکو ستړي مسای خراج لیس د سو ژوندګي خبرونو ته الهدا چې تاسو خبرونه را سره ترداشي په پوری پومینه باندې کتلی وی یو څه خبرونه او وروسته پایل شو هغه هم د کريکټ لکه بل چي کريکټ تاسو خبرې د چي نن هم دوستانو اسکاټلند او د استرالیا لووا چي په نننې لوکه استرالیا وته ونې دل چې دوه هم پاډاو تلار پیدا کې اسکاټلند ما تا و خوړه او لړ نړیوال جام څخه با مخخکوي زکه یو سل او اتیا ټارګټ وټاکو استرالیا و توانی دل چې دغه ټارګټ د 2 تو پونو پتو پیروانی وکړي وکټي برابرې پینځ پینځ وکټې د دوه تو تللې وي خو د 2 تو پونه فاتو چې استرالیا یو سل او اتیا ټارګټ پوره کړ او لاړ لا دویم پاره تاسو اسکاتلند هم مخخکو کړل همداشان نن په افغانستان کې چار افاده یوازې افغانستان کې نه ده په هین پاکستان ایران عمان مراکیش اندونزیه مالزیاب ورنا او موریتای کې نند عرفه ورز دا او سبب د لوی اختر لمری ورزوی سکهال تقریبا د دیش زرو پشا خوکه د حج مراسم ته افغان حاجیان هم تللی دي حج ورته قبول وی په خبرونه کې را سره دوستانو د دا داخلا ناروغي او متخصص ډاکټر اقبال اميري را سره ده لا بریسب سره پر دې خبرې کو چې کانګو څه ده څنګه رامسته کېږي کانګو ناروغي له ته تکید لای شي لته څخه انتقالي کی در ملنه او د ویقایت د پر همدې موضوع تر سره باسکو سلام ډاکټر سپستری مشی وخت مبر خير او علیکم سلام جناب الکوز سپټاستا او دیاریناترزند دن کو ته همز مخبل احترامات او سلامونه وراندې کوم سلام تاسو سي ډاکټر سپایل کی برا شو چې د کانګو څه ده یعنی څه الکوز سپ کانګو یو ویروسي تکلیف ده وایرس تا سی هغه په او اول زله لپاره په کریمیا او بیا وروسته د کانګو په واد کې دا تشخیص شو کسان په مناسب کړه نو دی وایرس ته د کانګو وایرس نوم ورکړل شو په نہایت اندایو وایم چې یو ویروسي تکلیف ته چې دی یو اشری په نوم سي په فارسی کې متخصص کنه ورته وایي د دې په ذریعه سره د حیوانات شي ان دا کنه چې د دغه وینه یا د جراثیم سي دي د حیوانات ته انتقالوي او عام زمان انسان هغه همدا انتقال ورایسي نو د انتقال پروسه همدر کنه یا دغه سپګي یا چېور تل کی هانداده قبل څه هم کېدل شي د انتقال لويترین مهمترین لاره د کندا او د دې ترڅنګ د اغه ایوانات سکوم په کانگو وایرس باندې ما صاحب دیغه غوخنه س کوم په کانگو وایرس په کی موجود دی لغه نه دی ایغا وانس یغه وینه مثلا دی الالي پورکی دی قصاب یا اوتسوکسیا کوشتارګه کی دی غسترګوته ور بعد چې لدینه اغه انسانان س کوم دی کانگو وایرس باندې تختسیوی دیغه دی وجود لافرازات نه بل انسان مثلا یو کس په کانگو باندې تختد نو اغه دغه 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 وینه دا یا مثال ماده غته د سپیر کیدا کانگو هر اسوی دا بل نفر انتقال د لسی او د دته څنګه دی توخینه یا پرنجله اغنا سپدیک هم افرازات وجود موجودی د لدینه هم دا غته لیر انصار بل انسان انتقال د لسی دا د انتقال پروسه دغه کانگو یا دغه پګی په حیوانات کې ټرول ژوند کوي ګنګو خوماته ستو ویلې زداي وایرس د اکثرن د پو حیوانات په وجود کې وی مثلا حیوانات یک مثال غواوی د فسونه د چانسې دی چې د وایرس مثلا وی نو کله د کناسی مجورتیا یو د رایسي اغه حیوانات وباندکینی او حیوانات وباندي اغه ساحه مثلا کومجی کې لدینه د وینر عواخلی وینې سې د دیوینه کې دی ګانګو وایرس دغه سپګي یا د کنهسې د یعنی اديت انتقال سي او دغه باڅکله د کنهیا د سپګي سره د د مثال بل حیوان ته لاړ سي هغه و چې شنو دینه هم د دلوقتي... انتقالې زم ځمان کده دغه کانسی د انسان ته مثال هغه ورکی انسان او چي رډينه د وایرس د انسان ته انتقال دي نو په منس کی د کوم هغه سره د د یوړون کی رول ادا کوي او په زمان مت استويلی سلا اغه هم لایواناتونه لأيواناتو نو رایوانات لایوانات انسانانو ته انتقال دي نو سی سرکل غونیدس په دې کی انسانانو نه یوبل انتقال دي سي د اشرس د لدينه انسانان انتقالي زي او هم حيوانات انتقالي او حيوانات نه دي غوله موویننه او دي غوله غوش نشي مثال هغه ما صاحبي په دي وراث باندې دبل انسان دغه دغه حيوان یا دغه موشي په دغه مرزه اخته تاثير شو سوالو کو دا مشكله کار ده زکسي په دي په دي ترتیب باندې مثال دي دي ماين کول په نوري وادنو کی دا پروسه دا شيستا هو که کوم حیوان چې مشکوک وي په دې باندې دغه وینه معنی کیږي چې اپ دې کینټي بار ډیلیول چیک کیږي انټي باډ لیول په دې باندې تاسو کولی شئ کانګو وره سره دا تشخیص کی پېواناتو کې خوب عمومي ډول باندې دي هر اغا حیوان چې مثال موږ تاسو مثال اغا دغه حفاظت کویا ساتو یا, یا لول بندبست وی لکه دي اخترونو کې سوي مهمه خبرداروي قایده اس پریوی دی هغه سپریه ا ریکیز د واپچی کیزې هغه باید صورتونه سي دیواراتو یغه ترڅنګ د دې جې نه سي هغه مشخص نه دا باید په لکه څنګه چې مستاسو په اړیسان کې کورونو کې ساتو او تر هغه نه مخ کې څو ورځې مخ کې راول کیږي دی سروه او ماشومان ور دي اگر چې د مستعصي صاحب د کیې سواب هم دا او دا مثال اقتصادي نه ګانا هم یو څو ورځې مخ کې سي راول کیږي بازار کې ارزان نه او مشکل دا د سي لیدی سره دا مرزونه تړل دي نو شل را داده سی یو خدای دا سی دا کوم ایوانات سی دي د خپل یعنی یو جیو ورته مختص پیغږي کی و سی هلته اسپريسو راته ني سی دا پاشي دي پوسراتي په وجود باندې سور سور غيص اجراسي دا وایره سور له منزل را سی ا کسان سی لاله کوي قصابان سی دي غوله پرخص دسکشن دی او چاپانی دی وتا چشمېسته مليزي چې هغه د وایرس د دې وجود انتقال نسی د دې ترڅنګ انسانانو لپاره د هغه هغه ساحه کې کوم نږدې ساحه کې وصول هي دا پښ هغه د اني انټي ماسکیټو کومې دواوي دي مثال زتي په کنيې دي پښې څنګه دواې سمالیز مثال دوی لږنه لري ووسي او کومه تاسې تاسو دلته واه کوم د زکه ډیرو هغه پسې بناغه کو تاسې یاد وکړه چې په افغانستان کې لږ زړه دي واکسین او یا هم غدرملنو یا ماينه کې د لږ زړستونزمن دي په دې بل ګروسته هم باسو لرو تاسو اکبر حکید وزارت او مالداري وزارت ویان بر اثر خبرونه کوي خو دلته خبره دي چې دا نه کیږي چنکیږي نو څنګه پوښې چې دغه مواشی په بدی مرض اخته ده جناب عليم پکشتا جناب الکزی په زیاتره تدایوس وکړه هغه مشه قیمته روي او مشکل تروي تر وقاینه پتا استبام ویل سي وقایي برخه باندې باید زیاته توجه وکړي وقایي تر ازو ارازه ولای می چدي د ناروغي ها کسان سي په کانګو وایرس باندې اخته وی دي غوس شدید زندردي دی عضلاتو درد د وجود تر دوسرې ډېر جګل وړه تبه وسره وي مرغيډي ما ته تاثير ده یا ليمف نوډز مختلف وصاحو کتابی ګوري سي یعنی هغه وی پر سیدی د ساحید سونی او اورجو کې هم دلیل الکیزي د دې ترڅنګ سیدا مریض بهاله وی فشار اکثرا ټیچ وی او په نہایت سیدی دي ته دي ډیر خطرناک کومالت سیدا هغه ایمرجیک فیور یا هغه تب چې حدیث رخنريزي وی د مریض لپزنه او لسترګونه لغګونه وینره روان سي او <applause> دا ډیر خطرناک تقریبا له سلويستوناتر اتیه فیصد پوری مرګومیر لري یره خاصان سی غلطه لاچ سی ایمورجیک فیور تر پیدا سی دی کانګو دی وایروس پوځه نو یو تر لا سلويسترات اتیه فیصد د مرګ شانس ورته وي بس. نو درې وړاندې راونډلایم سلام تاسو ډېرې زياتمنه نه ډاکټر سب چراغلې زموږ بل ندی ومنله تاسو نن مننه, تاس مننه دې موضوع باندې ماته موخره کړه خیر اوسې ډېر ډېر مننه سلام تاسو دوستان له تاسو هم نړې مننه چتر دادہ مر سره له یو خپل خبرونه مر سره په مینا باندې وکټله خو دې وکړ چې یو څل تاسو دې معلوماتو سره خبر کم شې یاستې خو ها ته وکړي چې د قربانې په دیش په ورځو کې د دغه سه وغسه خا استفادہ وکړي چې ویقایوي برخوی له څنګه چې ډاکټر صاحب یادو کړل بل برخه هم ستا څنګه راغبرخایې صداي شما ده را سره پاتشي یو وس یو لاندې ده نو